سلامونه او نیکې هیلې ګران ملګرو په دې هیله چې روغ او جوړ به وئ. په نننۍ ویډیو کې درته ښیم چې څنګه کولی شئ د B310 موبایل کوډ مات کړئ بغیر د کمپیوټر څخه. ګران ملګرو دغه کوډ ده چې کله تاسو مثال کوم یو بخش ته ځئ هغه خلاصیږي نه. مثلا موږ اړیکې ته ځو اړیکې نشي خلاصولی یا هم د میموري فولډر ته ځو یا هم نور فولډرو ته ځو او نشو کولی د دغه موبایل ریسټور هم وکړو. د تاسو وینئ دلته چې موږ ریسټور کوو دا کوډ غواړي نو دا کوډ موږ ته نه ده معلوم. نو څه به کوئ د دې حل لپاره یو ډېر اسانه کوډ ده په دې هیله چې ویډیو به وګورئ او تر اخره به یې تعقیب کړئ. تاسو وینئ دا کوډونه کار نه ورکوي. د دغه لپاره یو کوډ لرو چې کوډ په واسطه کولی شئ د موبایل کوډ مات کړئ. ستوری 28 اوه بیا ستوری بیا 38 او 55 او زینا. دغه کوډ د ګرانو ملګرو د دې کوډ په واسطه تاسو کولی شئ د سامسنګ B310 موبایل کوډونه مات کړئ. که چیرته مخکې هم چا کوډونه ورکړي وي کوډ ټول پکې ختمیږي. نو چې کله مو دا کوډ ورکړو د یوې دقیقې لپاره به تاسو صبر کوئ تر څو دا کوډ مات شي. دا مو ګرانو ملګرو د B310 موبایل د کوډ ماتولو طریقه. اوس راځو ریسیټ ته ګورو چې اوس یې کوم کوډ دی 1 2 3 4 دا هم ریسیټ شو ګران ملګرو او دې طریقې ته ماسټر ریسیټ وایي او بغیر د کمپیوټر نه تاسو کولی شئ. او په راتلونکي به انشاءالله دغه طریقه هم درته ښیم چې څنګه کولی شئ د B310 موبایل سیکیورټي کوډ مات کړئ. هغه طریقه تاسو کولی شئ د میراکل باکس په نامه یو سافټویر دی په هغې طریقې تاسو کولی شئ چې مات کړئ بغیر د هغه نه په زایټریکس هم کولی شئ. خو که میراکل باکس وي نو زایټریکس ته هېڅ حاجت نشته دی. نو که چیرته مو ویډیو خوښه شي له ملګرو سره شریکه کړئ او زموږ یوټیوب چینل هم نوي سبسکرایب کړئ. زموږ یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ او ویډیوګانې له ملګرو سره شریکې کړئ. تر بیا پرې ښې چارې خدای په امان.